درد به په درد بدلیږي، اوس به یو عمر ژړاوي. زه په کوچني عمر کې د یو چا ناوې یمه، همدا زما ژوند دی. ما د دنیا کارو ته مه ټېل وهئ، زه له نانځکې سره خوب غواړم. د یوې نانځکې نس کې بله ګوډۍ، د بهار لټون څومره ستونزمن دی. جهان اره تبسم د بلوچستان مشهوره شاعره ده. په دې شعرونو کې د هغې خپل بیتونه هم شامل دي. دا شاعره داسې وخت کې واده شوه چې لا د نانځکو سره د لوبو عمر ته رسېدلې وه. نو له همدې امله په شاعرۍ کې هم کم عمر کې د واده کولو درد ښکاري. ماشومتوب باید له لاسه ور نه کړل شي. زه چې د ماشومانو لوبې ګورم په خواشینۍ سره ورګورم چې زه یې نشم کولی. زړه مې غوښتل لوبې وکړم، خو د لوبو په عمر کې زما رایاد شو چې زه خو ودېږم. څو کاله تیر شول، د 14 کالو وروسته خو دوی زما اندېښنه پرېښوده. هغه زما وخت و، خو زه نوره په هغې کور کې نه وم، میلمه یم. لویه غمیزه دا ده نجلۍ چې چیرې پیدا شي هلته ورسره د میلمنې په توګه چلن کیږي. لویه ستونزه همدا ده. د یونیسف د یو راپورټ له مخې پاکستان کې له هرو 6 ماشومانو یوې په کم عمرۍ کې واده کوي. بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں ایسے بھی علاقے ہیں جہاں پہ بلوچستان کې داسې سیمې شته چې په کم عمر کې ماشومان ودیږي. د کورنۍ تاوتریخوالي قضیې چې موږ ته راځي دا اوس هم راغلي. په ځانګړي ډول د وژنو قضیې. په شالید کې خلک وایي چې میرمنې د کورنۍ تاوتریخوالو له امله وژل شوي. دا چې کورنۍ تاوتریخوالي څه دي، ډېر لاملونه لري. لومړی لامل یې کم عمر کې واده او دوم یې په زوره ودول دي. بہت سارے وجوہات نکل کے آتے ہیں اور اس میں 2 وجوہات یہ بھی ہوتے ہیں، یا تو وہ ارلی چائلڈ میریجز کی ہوتی ہے مسئلہ، اور دوسرا اس میں وجہ ہوتی ہے فورسڈ میریجز. کم عمر کې ودونه د سیمه کې تل شوي او کومه ستونزه نه ده ګڼل شوي. خو اوس د رسنیو له لارې کم عمر کې د ودونو د زیانونو په اړه عامه پوهاوی ورکول په زیاتېدو دی. ریکرنس تو اس کی همیشه سے تھی. دا ډول پیښې ډېرې سوي کمې سوي نه دي. دا ریپورټ نه ورکولو له امله داسې ګڼل کېږي چې دا لویه ستونزه نه ده او دا ستونزه کله مخې ته نه ده راغلې. کله چې په 2005 کال کې دا مسله ریپورټ شوه، شواله پکښې راغی. په ماشومتوب کې د ودونو د زیانونو په اړه پوهاوی ورکولو کې دا څو چینلونو له جملې ځینو چینلونو ډېر رول ادا کړی دی. کہ بچیوں کی شادی کم عمری میں کرنے میں کیا کیا نقصانات ہیں. وروستیو کلونو کې د کرونا وبا او سیلابونو له امله بېوزلي هم زیاته شوې چې له امله یې کم عمرۍ کې واده کولو کې زیاتوالی راغلی دی. اگر آپ بلوچستان کے اندر دیکھ لیں، که موږ بلوچستان ته وګورو نو له تېرو 4 کالونو راهیسې پرې 2 طبیعي پیښې راغلي. یو د کرونا پر وخت خلکو فکر کو لوڼې د بېوزلۍ له امله واده کړي. زموږ لویه ستونزه بېوزلي ده. هغوی فکر کو که لور واده کړي نو د بل کره به لاړه شي او یو کس به کم شي. دا د غریبۍ له امله وه او دا زموږ بدبختي ده. په کم عمر کې د واده ډیر زیان میندوارۍ پر مهال میرمنو ته رسیږي چې له امله یې د ډیرو میرمنو ژوند په داو لګي. ښکاره خبره ده، ماشوم چې په رحم کې جوړیږي ستا له وجوده جوړیږي، زموږ له وینې، زموږ له هډوکي او زموږ له وجوده جوړیږي. له یوه پلوه د هغې خپل بدن کمزوری دی او وده یې نه ده کړې، نو ډېر کله د زیږون پر مهال خپله هم له منځه ځي. نو په دې صورت کې د میندو د مړینې کچه لوړه ده. اور جو ڈیتھ ریٹ ہوتا ہے زیادہ ہوتا ہے اس میں. اساسي قانون کې له 13 تعدیل وروسته د مقننه قوې واک ثبوت ورکړل شوی، خو د کلونو په تیریدو سربیره هم بلوچستان کې کم عمرۍ کې د ودونو د مخنیوي قانون نه دی جوړ شوی. کافی سالوں سے یہ ڈرافٹ بنا ہوا ہے. کلونه کېږي چې دا مسوده جوړه شوې په اسمبلی کې وړاندې کېږي، خو تر اوسه یې د نهایي کېدو او لاسلیک کېدو اجازه نه ده ورکړل شوې. خو که کله د بحث او څېړنې لاندې ونیول سي، هغه هم تر میز محدودېږي او نه خلاصېږي. که زه تېرو 10 کلونو موده کې دا په بلوچستان کې په نظر کې ونیسم نو دا به 10 کاله ونیسي، ځکه چې بلوچستان کې 2 اسمبلیو 15 کاله پوره کړي، له 2014 څخه تر 18 او له هغه وخته تر 2023 کاله پورې. دا خلک په دې مسأله کې سیاست کوي، په دې کې مذهبي خلک هم سیاست کوي، او تر ټولو بده دا ده هغه ملت پال خلک چې
ځانونه آزاد او لیبرال بولي هغوی پرې هم له دې ډیر سیاست کوي. دا مسأله 2 ځلې اسامبلې ته وړاندې شوې، خو زموږ د ملتپال ګوند د وزیر د حکم پر اساس بیرته پارلمان ته لیږل شوې. اوس پکار ده چې حکومت په کم عمرۍ کې د ودونو ستونزه جدي وګڼي او په دې اړه قوانین جوړ کړي څو د صوبې د ماشومانو روغتیا زده کړي او راتلونکي تضمین شي.